سی بہینو سبنو وایو وعلیکم ورحمۃ اللہ زکه چې دې سړی سکیورټی خطرناک ده ځان پر سړی ډانډارو مچو غبین نه را پاسو ناروغ خلکو زه به دا وامه چې خوش چې د داگیره لری کړه زما چې کوم د هغه گیره شرمو ته په مخ باندې گیری خوان کوم نه مطلب دا دی غور باندې دا ما ارس کړو کولی هم چې دا دای کوم کار کوي والله دې سر دې ګری خپل نه دور لوی لوی ګیره خستا دا چې کوم ران خلق دی ها ګیره د زمون سنت نو بیماران چې ما نشته خیر ده خو لکه مونږ یې خو مانو کان هغه تو هی نه خونه کو په خو نه کو چې کوم زما صحیح نو ګیری در سره ما ځان کو شکر دې چې دلری لباس او نور که شوامه نور ورسونی اشا سر خدوره غټ غټ موجودی توبه توبه